سلامونه، ستړي مشئ، وخت په خیر. هیله ده چې ټول برک روغ او جوړ اوسئ. د سمې ګرافیکس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. دوستانو، نن ورځ غواړم چې تاسو ته د اډوبي فوټوشاپ یو مکمل کورس په پښتو ژبه کې شروع کړم. ان شاء الله په دغه کورس کې به موږ د فوټوشاپ په هکله مکمل خبرې کوو. هر ټول او هر مینو به په تفصیلي ډول سره په پښتو ژبه باندې بحث کوو. نو هیله ده چې دغه کورس را سره تر پای تعقیب کړئ او هر ویډیو یې ډیر زیر په زیر وګورئ. دا چې ویډیو ډیره اوږده نشي، زه د ویډیو په طرف او د فوټوشاپ عملاً زده کړه شروع کوو. لومړی د هر څه نه مهمه خبره دا ده چې موږ فوټوشاپ وپیژنو چې فوټوشاپ دی څه شی. فوټوشاپ که په ساده الفاظو کې ووایو، دا د اډوبي کمپنۍ یو سافټویر دی چې اکثره د فوټو ایډیټینګ لپاره کاریږي یا د تصویر د ایډیټ لپاره کاریږي، چې په دې کې موږ د یو تصویر بیک ګراوند ریموو کولی شو، هغه چینج کولی شو، همدارنګه فوټو انهانسمنټ ور باندې کولی شو، دغه رنګونه برابرولی شو، او همدارنګه په دې کې موږ نور کارونه هم کولی شو، فلیر ډیزاین، براوشر ډیزاین، سوشل میډیا پوسټ ډیزاین، همدارنګه لوګو ډیزاینینګ هم ورکې کولی شو، موکاپ ډیزاینینګ وغیره نور ډیر کارونه ور باندې کولی شو چې انشاءالله دا به موږ دغه درسونو په لړۍ کې عملاً وایو او کار به ور باندې کوو په دغه پروژو باندې. نو راځو فوټوشاپ ته. فوټوشاپ چې کله تاسې خلاص کړئ، په دغه ډول یوه وینډو او کړکۍ به ستاسې مخې ته درشي په لومړي ځل. دلته ریسنټ کې که وګورئ، دا هغه پروژې دي چې تاسې ور باندې مخکې کار کړی وي. نو هغه دلته تاسې سره په ریسنټ کې راځي. که چېرته تاسې دوباره په هغه کې کار کول وغواړئ، کولی شئ له ده ځایه ور باندې کلیک کړئ او هغه پروژه بیا راوړئ. نور دلته چپ اړخ ته که تاسې وګورئ، کریټ نیو دی او بل اوپن دی. کریټ نیو که تاسې یو ډاکومنټ یا یو کینوس له سره جوړوئ، نو په کریټ نیو باندې به کلیک واخلئ. یا کوم له مخکې نه په کمپیوټر کې ثبت کړی وي او در سره وي، نو تاسې کولی شئ چې هغه له دې ځایه اوپن کړئ. نو موږ دغه کورس له سره شروع کوو، کریټ نیو باندې کلیک کوو. کله چې تاسې په کریټ نیو باندې کلیک وکړئ، نو تاسې ته به د نیو ډاکومنټ دغه ډول یوه وینډو خلاصه شي. دلته هم که په لومړي سر کې تاسې ګورئ ریسنټ یې لیکلی دی، نو دا هم هغه سایزونه دي چې تاسې په دې نږدې وختونو کې استعمال کړي وي یا یو څه مو ډیزاین کړي وي. د هغې سایزونه دلته اتومیټیکلی په ریسنټ کې راځي. سیفت ته چې کله راشئ، دلته هغه سایزونه چې تاسې ځان سره ثبت کړي وي، یعنې ستاسې ډېر کاریږي او ثبت کړي مې وي. فرضاً زه دلته راځم او دلته نوم ورکوم. فرضاً څه شی زه ورته لیکم چې دا ما دغه نوم ورکړ. د فیسبوک کور بینر چې کوم سایز دی، هغه 8:5 یا 851 په 3:15 په 315 کې. دغه یو سایز ما دلته ورکړ. دغه ښي اړخ کې چې کوم ایرو او غش ښکاري، که په ده باندې تاسې کلیک وکړئ او دلته په دغه سیف پریسیټ باندې کلیک وکړئ، نو هغه تاسې وګورئ په اټومیټیکلی تاسې سره په څه شي کې راغی، په سیف کې راغی. دا اوس موږ سره ثبت شو. نو بیا تاسې کولی شئ له دې ځای نه په ده باندې کلیک وکړئ او اوپن یې کړئ. له ده نه وروسته فوټو ته که راشئ، دا تیار جوړ شوي پریسیټس دي د فوټوشاپ لخوا نه. سټنډرډ سایزونه دي، که تاسې غواړئ له دغې نه هم استعمالولی شئ. د پرنټ اړونده مختلفې صفحې دي. که چېرته تاسې د پرنټ یو څه داسې یو څه جوړوئ چې هغه پرنټ کوئ، نو له دغې صفحو څخه به یوه انتخاب کړئ. آرټ ان السټریشن یا ویب ډیزاینینګ کوئ، د ویب لپاره یو څه ډیزاین کوئ، دا د هغه لپاره مختلف جوړ شوي ټمپلیټس دي. یا د موبایل لپاره یو څه ډیزاین کوئ، موبایل اپلیکیشن لپاره یو څه ډیزاین کوئ، او همدارنګه د فلم ان ویډیو یا د فلم او ویډیو لپاره یو څه ډیزاین کوئ. نو موږ به بیرته ریسنټ ته راشو او پریسیټ ډیټیلز کې به موږ همدغه نوم به ورکو. د فرضاً زه غواړم د فیسبوک کور یو بینر ډیزاین کړم، نو دغه نوم ما ورته ورکړم او د هغه چې کوم سایز دی هغه به ورکړئ. طبعا تاسې چې کله یو څه ډیزاین کوئ، که هغه د سکرین لپاره وي یا هم د پرنټینګ لپاره وي، نو د هغه د سایز په اړه باید تاسې ته معلومات وي. که معلومات درته نه وي، نو تاسو هغه څیز نشئ جوړولی، ایګزیکټلی په هماغه سایز باندې نشئ جوړولی. نو کله چې نشئ جوړولی، هغه کار سر ته نه رسیږي. نو لومړی مهمه خبره دا ده چې تاسې د هغه د ډایمنشنز یعنې اوږدوالي او پلنوالي په اړه باندې باید معلومات ولرئ. فرضاً ماته د فیسبوک کاور بینر ډایمنشنز پته ده چې هغه 851 په 315
15 کې دی. ویټ ان هایټ دا ویټ او هایټ ما ورکم که دلته په ښي اړخ کې تاسې وګورئ لیکلي دي پکسلز. په ده باندې که تاسې کلیک وکئ نو دلته تاسې سره نور مختلف قسمه د اندازهګیرۍ واحدونه دي، انچز دي، سنټیمیټرز دي، ملیمیټرز دي، پوینټس دي او پیکاس دي. نو تاسې چې هر یو واحد باندې هغه څیز اندازه کوئ او د هغه لپاره یو ډیزاین جوړوئ نو هماغه واحد په دلته انتخاب کړئ. نو عموما د ویب ډیزاینینګ لپاره هغه څه چې ویب ډیزاینینګ لپاره کیږي یا د نور سوشل میډیا پلیټ فارمز لپاره کیږي هغه دغه لپاره د اندازهګیرۍ واحد اکثره پکسل دی. نو زه پکسل انتخابوم. لاغه نو وروسته که تاسې دلته لاندې وګورئ اورینټیشن چې دی دا یو موږ سره پورټریټ دی او بل لینډسکیپ دی. پورټریټ یعنی چې د هغه اوږدوالی یا اوچتوالی زیات وي او پلنوالی کم وي. یعنی فرضاً که چېرته زه په ده باندې کلیک وکړم تاسې وګورئ هایټ د ده موږ سره اوچتوالی دی او ویټ د ده موږ سره پلنوالی دی. نو دلته که چېرته زه په دغه پورټریټ باندې کلیک وکړم نو د ده ویټ یا پلنوالی کم شو او هایټ یې زیات شو ځکه چې د پورټریټ صفحې اوږدوالی یا جګوالی زیات وي. او که په لینډسکیپ باندې کلیک واخلم نو هماغه پخواني سایز ته راځي چې پلنوالی زیات دی او جګوالی کم دی. ورسره په څنګ کې ارټ بورډز په ده باندې به انشاءالله بیا په بل کلاس کې تفصیلي خبره وکړو. اوس به دا زه انچیک کړم. له ده نه لاندې ریزولوشن دی. ریزولوشن دی څه شی؟ یعنی دلته فرضاً 2 ریزولوشن هغه ډیر مهم او سټنډرډ دي او ډیر استعمالیږي چې یو 22 دی او بل 300 دی. عموما 22 ریزولوشن د هغه ډیزاینونو لپاره کاریږي کوم چې د ویب لپاره وي، یعنی فرضاً د فیسبوک لپاره تاسې یو ډیزاین کوئ، انسټاګرام لپاره یې کوئ یا د یوټیوب تمنیل جوړوئ نو هغه لپاره به 200 اخلئ. خو که چېرته تاسې یو ډیزاین د پرنټ لپاره کوئ تر څو هغه پرنټ شي نو هغه به 300 ریزولوشن تاسې د هغې اخلئ چې دا د پرنټینګ لپاره استعمالیږي. د دې مقصد څه شی دی د ریزولوشن؟ د ریزولوشن مقصد دا دی چې 300 پکسله به په 1 انچ کې وي. پکسلز پر انچ باندې انتخاب دی. نو که چېرته زه 300 ریزولوشن دته ورکم نو د دې معنا دا ده چې 300 پکسله. پکسل څه شی وي؟ دغسې یو سکویر، یو مربع ډوله باکس. نو په فوټوشاپ چې دا یو راسټر بیسډ سافټویر دی، انشاءالله په ده باندې به موږ خبره وکړو چې راسټر ګرافیکس څه شی دی او ویکټر ګرافیکس څه شی دی. نو دا یو راسټر بیسډ سافټویر دی. په ده کې چې هر څه جوړیږي هغه له کوچنیو پکسلو او بکسونو نه جوړیږي او هغه هر بکس چې دی هغه د یو رنګ نمایندګي کوي. نو دا 300 ریزولوشن چې ما واخیسته یعنی په 1 انچ چې څومره اندازه ده په هغه کې به 300 پکسل او 300 بکسونه وجود لري. نو د ده سایز بیا نسبتا زیات وي. نو د ویب لپاره چې کوم دی هغه 22 ریزولوشن دی. زه هغه انتخابوم ځکه چې دا بیا په آینده کې موږ سره پاتې کیږي. سب کوي نو سایز یې هم کم وي او اکثر داسې وي چې ځینې ویب سایټونه یا یو پلیټ فارم وي هغه ته تاسو یو ډیزاین اپلوډ کوئ، هغه د ډیزاین معلوم حد وي چې 2 MB به وي، 3 MB به وي یا به کم زیات وي، له هغه نه تاسې زیات سایز کې نشئ اپلوډ کولی. نو 22 ریزولوشن د ویب لپاره شو. له ده نه وروسته راځو کلر موډ ته. کلر موډ کې که تاسې وګورئ دلته انتخاب شوی دی RGB. RGB معنا څه شی ده؟ ریډ، گرین، بلو. دغه 3 رنګونه یو ځای شوي دي او دغه نور څومره رنګونه چې په ډیزاین کې کاریږي او په ډیزاین کې موږ انتخابوو د دغه 3 رنګونو له کمباینیشن او میکس کېدو څخه به لاسته راځي. نو RGB رنګونه چې دي عموما د سکرین لپاره RGB رنګونه استعمالیږي. یعنی که چېرې تاسې یو ډیزاین په فیسبوک باندې اپلوډوئ یا انسټاګرام یا وغیره څومره چې ویب پورې تړلي موضوعات دي او هغه لپاره تاسې یو ډیزاین کوئ RGB کلر به اخلئ. او که چېرته تاسې وغواړئ چې یو ډیزاین د پرنټ لپاره وکړئ یعنې هغه ډیزاین بیا تاسې پرنټ کوئ، یو بینر وي یا یو هر څه وي، نو د هغه لپاره به تاسې CMYK کلر بورډ اخلئ. CMYK څه شی دی؟ سیان، میجنټا، یلو اینډ کی د بلیک لپاره استعمالیږي یعنې د تور لپاره. دغه 4 رنګونه چې دي پرنټر اکثر CMYK رنګونه لري. له دغه 4 رنګونو نور رنګونه په اټومیټیک ډول باندې جوړیږي. نو تاسې به د پرنټ لپاره کوم کلر موډ اخلئ؟ CMYK کلر. د سکرین لپاره RGB کلر. بل دی بیک ګراوند
کنټینټس په ده کې وایټ سپین بیک ګراوند اخلی، بلیک تور بیک ګراوند اخلی، بیک ګراوند کلر یا تاسې خپله ورته یو انتخابوئ، ټرانسپیرنټ یعنې چې کلر ونه لري داسې یو بیک ګراوند انتخابوئ. نو هغه تاسې پورې اړه لري چې هر ډول انتخابوئ. زه یې کسټم کې پرېږدم. که چېرته زه په کریټ باندې کلیک واخلم نو فوټوشاپ به په دې ډول له ما سره خلاص شي. فوټوشاپ چې کله خلاص شو نو تاسې ته دغه ډول وینډو مخې ته نه درځي. تاسې ته به په یو بیل ډول یعنې په داسې ډول باندې که زه چېرته راشم ورک سپیس ته او دلته ورته ووایم چې ریسیټ اسینشل، نو تاسې ته په لومړي سر کې فوټوشاپ په دې ډول باندې تر سترګو کېږي. نو دا تاسې د خپل خوښې مطابق دا هر څه کسټمایز کولی شئ، کسټمایزیبل دي او برابرولی شئ. یعنې دا ټولز بار دی، دلته په دې کې مختلف ټولز موجود دي. که دا چېرته زه کلیک کم او ډریګ یې کم نو چې هر ځای ته زه وغواړم دا زه وړلی شم، یا یو بل ځای ته وړم فرضاً زیخي طرف ته راوړم، دغه بلو کلر چې کوم تاسې ګورئ ابي رنګ چې ښکاره شم دلته که زه پرېږدم دا په همدغه ځای باندې برابر شم. یا یې دلته راوړئ مختلف څومره چې پینلز دي دا ټول تاسې کولی شئ چې کسټمایز کوئ او څه ډول کار کوئ تاسې چې په هر ډول راحته وئ هماغه ډول یې برابرولی شئ. که چېرته تاسې یو څه داسې برابر کوئ او مختلفو ځایونو ته مو وړي وي یا درنه یو پینل ختم شي، لرې شي، ډیلیټ یې کوئ، فرضاً کلر دا هر څه ما لرې کړل. که غواړئ په پخواني ډول باندې دغه ورک سپیس تاسې ته مخ ته راشي نو بیرته راشئ وینډو ته، ورک سپیس ته او ریسیټ اسینشل، یا تاسې کلر تاسې دلته راوړو او کلوز بند مو کړو، له دې ځایه ختم شو، نو دا به تاسې بیرته له کوم ځایه راوړئ وینډو ته. وینډو په دې مینو کې چې په فوټوشاپ کې څومره پینلز دي، څومره څه استعمالیږي هغه هر څه دلته شته. تاسې کولی شئ له دې ځایه بیرته راوړئ. فرضاً ما کلر ډیلیټ کړی و، کلر پینل بیرته له ما سره راغی، غواړئ بیرته یې هر ځای کې برابر کړئ، هماغه ځای ته یوسئ او برابر یې کړئ. نو انشاءالله په فوټوشاپ باندې نن ورځ کلاس به همدومره کافي وي چې صرف فوټوشاپ وپېژنو او د فوټوشاپ کې د یو نیو ډاکومنټ یا کینوس جوړولو طریقه وپېژنو. نو انشاءالله په دغه ټولو مینوګانو او په دغه هر یو ټول باندې به بحث کوو، د هر یو لپاره به جلا جلا کلاس اخلو. نو هیله ده چې دغه کلاسونه را سره تر پایه تعقیب کړئ، او که چېرته زما چینل ته نوي راغلي یاستئ نو زما چینل سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو در سره لایک کړئ، شیر یې کړئ تر څو نور ملګري ترې هم مستفید شي. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، خدای مو مل شه.